ما بدشاتو نه هر چاته ډکولی دیوی ما دړندو په دروازو کې بلولی دیوی مرګ ته بټول کې سکو مچ بجون کې سو ما په تیارو پسې د ورځې ګرځولی دیوی اس کا فلیل دی سالار شپا کی پیدا کی کا ندی خلق ولی پتلو تلو کی ماتا ولی ڈیوی چی ہمیشہ خپل رہبران مو پتیار کی ساتھی مون پا جیبونو کی ددی ایر ساتلی ڈیوی چی ہمیشہ خپل رہبران مو پتیار کی ساتھی مون پا جیبونو کی ددی یاری ساتلی ڈیوی او بسرا خپل کور کی دینشتا پتیارا کی ناس دی تا پا کم سوچ پا دغا خلقو خرسولی ڈیوی یو نظم ویم باسد سی با نوی نظم دے که غلط شو ما نو بخنا بغوارا ما ما ور تو ویل چی واپش آغا وقت تیر دے ما ورطول چی واپش شا هغا وقت تیر دی زوز پین گیره ما زوز ده بچو بلاریم با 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 او چی تاوی نمسا چل لی اوز جڑا نرازی حیبت می ناخ لی اوسا خوا دی خوا نگور ما تو هم بچی لری پسر کی بدی دیر سپین وی ما پسی مرازا تو هم بچی لری پسر کی بدی دیر سپینوی حقی بستا پا پٹا پٹا جڑا شک کی پروزی ما پسی مرازا وقت تیر دے اس سن شکی دے ما اس مزل مزل کی دیر دنیا رستو پریخوا زما پسترگو کی جڑا لوخ کی ندی پاتی زما وجود کی ہم دا درد کی سبا دادل دوس زما وجود کی ہم دا درد کی سبا دادل دوس دنیا میں کوری کا دا عشق نمی نفرت شوئے دے اس خود مینی دا الفاظ و معنی نو رکھوں پبی خدای که دا خدای پا دا رکورت گرزم اس دا تیارو سینہ کی سترگا دا سہر لٹوں اس دا سپوگ میں سرا تشبیر دا جانان نو رکھوں ما پا یو نوی لیوان توب کستا وجود بیلو دو دا فلسفو پا کتابونو میں ویناخت دی نپا وادو باندی یقین نے انتظار کاؤ ما اس جستاز نم اورم دا حاغذ نظر پاسما اس تا خبر اکثر دا یو سڑی ناورم اخو درمانا اس تا خبر اکثر دا یو سڑی ناورم اخو مال خنداور پوری راشی چی دا دیلا سوئی چی میں پتا ہم سلی کلی دینو بد میں کڑی دا پخپل تیر عمر ستومانا ہم چی دا سوشو ما پزان ظلم کڑے ما غٹا خطا کڑے دا گناہ خو پریک دا پا گناہ کمی گناہ کڑے دا خویو احساس را تباسیتا ضرور کی گی چی ولی کی گی اجس سے خویو احساس را تا ضرور کی گی چی ولی کی گی ما دا دی ہر سن دا جون یو ماناو بستا زستا فریب بس پا دروغو پر اختیابو حکم ما تا یا اصل نکل بیل کو ہم تیارو رانا نو دا حقیقت معراج خستا پا فریبونو کیو دا حقیقت معراج خستا پا فریبونو کیو زمیر خان سمر نادان ما رانا خو پا تیارو کیو سی سمر نادان ما بے کران رانا خو پا تیارو کیو سی طول کائنات خود وجود پا بارکو کے پروتتے چھ پا خپل ذات کی سڑے ارکشی نو خپل ذان ترسی زہم پیدا شما چھ خپل احساس تا ننواتم خو آغا حکمت چھ میں پا یو کتاب کی ونمندو آغا پا سوال کی نا آغا خستا جواب کی پروتو بسرا زوز دبل شا شما ما میا دوا بسرا زوز دبل شا شما ما میا دوا بیر خدیار